ما کور ته راوړېدو والته مې په دا سر سر باندې وویشتو نو سرجي تاسو به کوم سره سرولوي او چې اواز مې در باندې وکړو پټوک به تر وباسې هلته مې لکې د جدوزو په تڼه کې چې څونه بدمني ده څومره غلط خلک دی دا ټولو ته زه چیلنج ورکوم چې سمېږئ ما زه به هم سموم که خیری غلا حوالې سره چې یو سړی کور ته راغی ولی بې شکه یې ولی زه درته وایم دا قانون دی ګنده سړی وي غلط سړی وي ولس ته مې وفات شوی دی والله که غره پسې د هغه ومنم مشران او ټول عوام راوځي دا یو ایشو وا سره په واخه خبره وا د غلو متعلق کنه چې غلو متعلق یو کوي وا ایشو وا تیرا موږ صرف دا غلو ډیر وخت نه وته تیرا به پټیږي واغانې پټیږي ګورو تا وې هغه دې پټیدن او واغانې پټیدن ادم له خطرناک نه و خو د سم د اوس ګورو هغه داډا شو ګورو تا وړدان شورو شنو دا خطرناک تا دې کې د زنانو د موږ د فرندو د تورسارو بيزتای هم رتللې او د کوم بيزتای رتللې موږ اوس مجبور شو ډیر وخت خو شو لاس دولت په لوس او تاسو ټول کوم ته پاتې ده نه پټه نه ده چې غلو د حد نه دایره کراس کړل او وته دي د کوم وسره هر رنگ تاول کو یو ځلې ته پر دې راوځي بیا یې ته راوځي بیا یې راوځي خو لکه دای کنټرول نشته بلو او مخکې که څه شوي دي نو موږ قام دې خبرې ته راووو چې یاره موږ به دې باره کې کمیټي جوړو قام دې طرف نه قام به راغونډو او دی روغ تان به کوو میټای باندې اعتراض نشته داسې ده که نه خبره بلکل نه کې موږ لکه مخکې انشاءالله سفر کوو او موږ ایس ایچ او صاحب نه هم او ډي ایس پي صاحب نه تعاون غواړو چې یاره موږ به تاسو سره تعاون کوو تاسو به موږ سره تعاون کوئ چې دغه غله لکه موږ دی ته داسې یو فل جوړ کو چې هغه باندې دای کراس ودرېږي او انده د فورا چې کم لکه د کلی کې د علاقې کې دا کم تندار چې کراس کوي کورونو تا وړي او دا بیزتۍ کېږي چې دا کنټرول شي نور څه خبره نشته نه څه سیاسي ایشو شته دی نه څه بل څه خبره تره شته ټول کوم ته پاته ده صرف د غلو خلاف روک تام دی صحیح ده که نه لکه هغې به خیال ساتو چې موږ به تنقید برای تعمیر کوو لکه زړې خبرې تیرې شوې اوس را روان وخت دپاره به یو سوچ کوو او د دې افسرانو نه د دې پولیس والا نه په کار چې موږ یوه فایده واخلو کله په قوم کې بې اتفاقي وي نو بیا هر سړی را ننوځي هغه خبرې هغسې کېږي شکر دی چې تاسو دا کمیټه جوړې کړې دغې نه مخکې یو امن سپریم کونسل جوړ دی په حال دی داسې هر یو کلي امن غږ دی داسې پرون تاسو دا بله جوړه کړه ډېر ډېر مو مبارک هم شه خو په کار ده چې دې نه اوس موږ یوه داسې ښایسته هغه واخلو فایده واخلو چې ولس ته هم فایده وي را روان نسل ته هم فایده وي رحمان الرحیم ای ټولو نه پیلا دلتا راغلی میلمانه ڈی ایس پی پبی سرکل نیوی سی چو تانه جلوزی او نور دلتا سمرا مرگری همزولی کشران راغلی ای تا خوش آمدید پا خیراله وایو ایجنډا دا د غلو حواله سره خو نن مونږ یوام تر منځه چې دی پولیس ډیپارټمنټ هم ناست دی او ذمهوار کسان الحمدلله مونږ ته ناست دي نن چې دی قوم کا کشر دی کا مشر دی کمزول دی چې چا په ذهن کې څه خبرې اپول اختیار دی چې کلیام بې کوئ زم پولیس ډیپارټمنټ ته یو څو خبرې نوټس کې راوستل غواړم خو پریکټیکلی کار مونږ ته پکار دی چې یوه خبره وشي و هغې مونږه شاته پروګرس راوباسو چې او یری دی مونږ ته څه ریزلټ میلاو شو ځکه چې خبرې او یا نوټس کې مونږه ډېرې خبرې راوستې دي خو تر دې ټایمه پورې څه پروګرس نه دی راوتی غلې ویلې کېږي مین جړ دی دی جواری ده پست چې دې تر څو پورې په دې پابندي او په دې سختي نه راغلي دا جواری نه بنده شوی دا غلې نه بندیږي دویمې څه دی آیس پوډري چې دا تر څو نه ختم شوی دا غلې نه ختمیږي پولیس ډیپارټمنټ سره به کوم مکمل کوپریشن کوي
خو دی پولیس سیټ نه به مونږ ته کاپریشن څه میلاویږي. د ما کم پهلای پولیس ډیپارټمنټ سره کاپریشن تعاون کړی دی او اوس پې کوي. دا ټول کام یې ماوري چې د غله په سپورټ کې څوک دیر غلو نو اور سره ای پیار کې فیار نه ای په انویسټیګیشن کې ور سره چارج کوا. کولیامې چارج کوا او چې څوک تاته بیا مخې ته ودرېدو چې ویلې دې چارج کو دا کام بې تاسره ټولو نه پیل وي لاړ وي. غلو ته یې سختو نه سخته سزا پکار ده. کا دې قبضه ګروپ ولا شو ځکه چې زیاتر 80% مسلې مونږه تانه جلوزو په حدود کې دا دې قبضه ګروپ هم دي سره دې غلو سره. کچیرې غل دې ما دیوارې کراس کو دې ما کور ته راواوړېدو والته مې په دا سر سر باندې وویشتو نو سرجي تاسو به کام سره څه رول وي؟ آیا ته به په ما پسې اچوې که آیا ما باونډري کراس کړې ده ته به په ځان پسې اچوې؟ یا به نورې تا قانوني داسې سلیارۍ ابه راسره اختیارۍ چې پولیس و عوام ایک ساعت نو بیا به سره په عوام نه تاون چې دی دا نه غواړو سره به د پولیس ډیپارټمنټ نام غواړو. خو دا یوه خبره درته بیا هم راولم چې غله پسې کم کاس ډېر غلو آب ور سره خامخا سهولتکارو کې چې دی راولې کې تا 216 ده که 219 ده په دې ده که هر څه دی ده یغې لاندې بې چارج کوي چې یا غله ته پناه ورکوي یا غالې ده سره یا یې سهولتکار وو که آدر ته ایم پی ایم دی غلو چارج کو ټول کام به تا سره وی لاړ ډیر ښه د مو دی علاقه مشرانو زه ډیر خوشاله یم چې د مو علاقه بیدارم ده او وی لاړم ده او بغدرم ده او په هر هغه باندې به انشاءالله موږ وی لاړو. دا صرف په جبهتر باندې یا جبه خوش باندې یا په دې علاقو باندې نه ده، دا د موږ او د تاسو ټولو مسله ده. موږ د امن سپریم کونسل موږ یو جوړ کړی و چې کله په موږ باندې یو واقعیت راوللو د هغې نه موږ دې نه مخکې یو سپریم کونسل و چې کوم د حاجي اسحاق په ټایم کې و. خو دا موږ د خپل د اوریاخېلو طرف یو امن سپریم کونسل دي په وجود کې راوستلو او هغه امن سپریم کونسل د موږ چې کله دغه ځای کې قتلونه وشو هغه وشو په موږ وجود کې راوستل. او موږ اوس هم د امن سپریم کونسل د طرف نه زه خپلې علاقې ته زه پولیس ډیپارټمنټ چې هر محکمه ده سرکاري ده واغه ده هغې سره موږ مکمل تعاون ته تیار یو. خو چې کومې خبرې د ما مشرانو وکړلې نو دا بالکل واضحه خبرې دي ځکه چې زه تا ته ویلې غال وشیم چې کله زه ورته غال وشیم ته ورته وایې چې دغه دی نو زه دې کوم ځای نه خپل ځان ته به تحفظ وکړم. زه به تا سره اله تعاون هغه چې د ما او د تا کمبینیشن برابر وي سره او د ما او د تا ظلم کمیټې وي په دې خپل قومونو کې لاندې وي لاړې ځمکې نه لاندې تل نه راختلې وي خو ته د هغې سره او د موږ د تا سره یو کاپریشن باندې روان یو. کله چې ته راسره کاپریشن کوې نو زه به در سره دوې ګوتې زیات کوم خو چې ته راسره نه کوې ولاکې سی دغه ځای نه دغه ځای ته هم لاړ شم. نو وروڼو دا د موږ د تاسو ټولو مسله ده، د تاسو عزت، د موږ عزت، د ټولې علاقې عزت، بلکې تمامې خټکنامې عزت دا یو دی. نو زه د تاسو او د ډیسپي صاحب د وخت هم نه اخلم د ټولو چې څه قسم ته تاسو یایې چې را موږ کمیټي جوړوو یا بل څه جوړوو یا څنګه قسم ته د مشران متفق شولو انشاءالله په هغې کې به د ما کلی صالحانه پوټلیکنه خپل چې څومره هم د سپریم کونسل د موږ ممبران په اول هغه کې به ورته ویلاړو انشاءالله تعالی په اول هغه کې دې نه ډارېږو ځکه چې موږ کور د شهیدانو دی، د موږ کور د شهیدانو دی او د شهیدانو کور د هیچا نه نه ډارېږي. یو پاک رب نه ډارېږي، بل د هیچا نه هغه نشته ډوره د رب. نو چې تا په ما آواز وکړو یو کام ولا چې دته ډېرې او چې آواز مې در باندې وکړو پرتوک به تر وباسې هلته به رکی رته چې نه رکی رته بیا به دلته څه په کټ کې نه. نو د ما وروڼو دغه خبرې دي، ما خو ګوره شډالې بډالې خبرې وي
او یقینا زمونږ د علاقې خلک ونن د خاصله تاسو پراتلو ان شاء الله سیوا شوی ځکه چې د درد دلی دی دغلو او ډکېته په وجه او په دې وجه تاسو دلته راتلن ډېر خوشاین خبره ده دا غله دې ټیم کې زمونږ د معاشرې لپاره یو ناسور جوړ شوی دی او تاسو دا یقین وساتئ چې دا ورده خاوندان ان شاء الله د تاسو سره ولاړ دي او همیشه به ولاړ دي دې بھرپور تاون بتا سروی دے تاسو بھرپور یقین وساتا ہے پخپل پولیس باندھے بھروسہ وساتا ہے بولا دا چھ دے ٹے ملک حالات ارچا تپت اس حالات تھی بالخصوص زمونگ دا صوبے دہشت گرد ہے چھ کم نوے لہر بیا رہو چھ اچھے دے نو پولیس زمونگا کاغا سیلاب بھی زلزلہ بھی یا دہشت گردی بھی نو زمونگ فورس الحمدللہ پا فرنٹ لور فرنٹ باندھے پا لیڈنگ رول کے دا انشاءاللہ دا کردار ادا کئیو ہمیشہ دے تاریخ دے او زکا خپل فورس دا شہیدان و غازیان و فورس ویم نو دے کی عشق و شعبہ نشتا دے زمونگ فورس دیر قربانی دی دا سدا پارا چی پا دے خورا امن راشی صرف دے دا پارا نو تاسو پا خپل پولیس باندے بھروساو ساتے چی سک قسم تچا جائز آجاتی تکلیفی پریشانی بے ججک دا تانا دا ٹولو زمونگ دا قوم دا 24 گھنٹے ٹولو دا پارا کولا دا دے تمہ گو رچے رہے سبان بما سر دین والا بیسے چو زمان خبر آوری نا دا استاس محافظان دی استاس دا ناستی ٹول دے کہ بدا خبر انر زڑ ترا والے چے رضا لڑ شم ناسے نا جمع سر رویہ نا انشاءاللہ بھرپور تاون بتا سر کئی دا کہ دے نشی سوال نہ پیدا کی گی دا جبا کلے چو ورتی دی جے کہ خوشحال ہو خپل اسونو تا ٹریننگ ویر کو نو زو دی پولیس ڈپارٹمنٹ ایم اچ دا لخر زون سرا کا امونگا خودلی دی دا خالی پوریا خیل کوم خبره نه کومه کتا مانی پستا په تانه په حدود کې په هر ځای کې سخت راغله دا لخر د سره کو ان شاء الله چې تاسو په سی بده روان وي او خپل سرونه به ورکی خپل قربانی به ورکی تاسو عزت به برقرار ساتي ټول ناول هو د کوم مشران کشران مزور ته دا سلام پیش کوم او دې ټول مشران زه ډیر مشکور یم چې زمونږ په ډیوټي کې دا زمونږ ډیوټي دا ام نومان زمونږ ډیوټي دا چې مونږه د خلکو ته امن ورکړو دې ته احساس ملو شي چې به مونږه من کیو دا زمونږ ډیوټي دا چې زمونږ په دې ډیوټي کې دې مونږ سره چې نه دومره ودریږي شانه به شانه نو زه دې ته سلام پیش کوم ځکه چې دا زمونږ ډیوټي دا د دې خلکو نه چې کوم ټیکس کټ کیږي نه دا غي زه تنخواه لم نو زما فرض دي چې زه دې خلکو له امن ورکم نو اجی اکبر رو خبر اکڑی اجی لیا سے خبر اکڑی جلال بھائی نور مشران کی سمر خبر اکڑی جوارے حوالے سرا دا آئیسو حوالے سرا دا معاشرہ زمونگ دا امونگ میں انشاءاللہ استاسو پا مدد بانے سپاکو تاسو زمونگ و گون استر کی جوڑے شے ریزلٹ بامونگ درکو انشاءاللہ ار ٹائم ودا سبولاریو دیر خبری نکو آغا سیاسی تقریرو نتینے جوڑو و زمونگ نکار والے مونږ راغلی یو دلته زمونږ نه کاروالې ستاسو مثال د ځمکې دی زمونږ مثال د فصل دی زوره جو خو مونږ به دا بهر ګڼو چې تاسو زمونږ نه کاروالې دا چې کوم بچی دی زمونږ نوی نسل دی دا بچکو وایي چې کوم د غلا حوالې سره چې یو سړی کور ته راغی ولی بې شک یې ولی زه درته وایم دا قانون دی احسان خبرې نشته قانون دی باقی دا سیکشن دی دې لپاره خپل چې تا له یو سړی راغی د غلا یا د په غلط نیت باندې راغی دننه دیوارې فلان کو دننه راغی نو بالکل یې وله زه در سره ولاړ یم موږ الله پاک مقرره کړې ده دا وردی را کړې ده اختیار را کړې ده چې موږ د خلکو خدمت وکړو او ولله نن ډېر زیات خوشحاله شوم چې دا مشران مې ولیدل په دې مقصد باندې راغون چې زمونږ په ډیوټۍ کې دا زمونږ ډیوټي ده امنومان هر سړي ده امنومان ورکول چې کوم دي دا زمونږ ډیوټي ده د دې ماته تنخواه ملاوي نو خدایش ته ډیر زیات خوشاله شوم چې غټک نامه کې دومره کولی مشران شتي او دا یو سوچ شتي چې یاره د معاشرې لپاره په دې کې امن او امان بحال شي او زمونږ نوی نسل چې دی دا د جرمونو نه نشو نه تماشو نه بچ شي غټک نامې خپلې سپینګیري مشران او دا زما بچي واړو په جمع السلام علیکم هیڅ کیسه خو تاسو ته ټولې خبرې خلاصې کې لکه ما ته په نورو د دې خبرو ضرورت نشته لري ولې چې دا زما قانوني او د بیټۍ مشر دی زه نن ډېر زیات خوشحاله شوم چې دا خپلې سپینګیري مې هم صحیح کړ او دا واړه بچي مې هم صحیح کړ اجی اکبر صاحب یو څو خبرې وکړې دې کې شک نشته
چې په دې عوامو کې او په پولیس کې لکه کته او بره کسان موجود وي د لاس ګوتې مې وشاندلې هفته وشوه چې ما چارج اخیستی دی حاجي اکبر د قبضه ګروپ وي قبضه ګروپ مې پتاڼه بند کړي دي تپوس کولی شي دریمه خبره منشیات زه د دې خوړ نه هغه سړي ته وایم چې ته تکړه شه منشیات خرڅوه زه به دې نیسم ماته چې ضرورت نشته دی چې څوک خرڅوي او څوک نه خرڅوي انشاءالله موږ سره سور شته ماته معلوم دي نو خبرې خو ډېرې زیاتې دي او زما مریم خرابه ده ما دې مشرانو ته هم وایي چې زه خبرې نه کوم خو بیا هم تاسو ته وایم ما د څلورو نه پنځو پورې تاسو ته ټایم راکړی دی چې دا چا څه خبرې دي ما له راځئ زمونږ دروازې تاسو ته بالکل کلو دي او زه هم د دې خوشمقام اوسېدونکي ما خونزاده یم خټک او موږ ټول یو خلک یو زه ستاسو په روایت هم پوهېږم زه ستاسو په مشره هم پوهېږم په هرڅه هم پوهېږم خو د عوامو او زمونږ زه چا سوچ نشم بدلولی چې زما باره کې څوک څه سوچ کوي لکه یو سړی به وایي چې حاجي اکبر تڼې ته لاړو لو دی به یې سچو ته وایي چې یېرې جي دا سړی پرېږده دا د هغه سوچ دی زما سوچ وګوره چې زه به پرېږدم او که پرې به یې نه دم چې ګنده سړی وي غلط سړی وي ولس ته مې وفات شوی دی والله که غره پسې د هغه ومنم نور به زه چا سمه لکه یو سړی دی ستا بچي سره ظلم زیاتی کوي او زه هغه ته خان خان وجي جو کوم دا خان څنګه ډي سپي صاحب درته ووایي دا زمونږ نوکري ده زه په دې فخر محسوسوم چې حکومت ما له لږ روپۍ تنخواه هم راکوي او ستاسو د خلکو حفاظت هم کوم ستاسو خدمت هم په دې زه فخر محسوس کوم چې ټوله یو د الله نه یېرېږم نور د چا نه هم نه یېرېږم نوکري ده مخکې هم څلورو تڼو کې اسې چوک پاتې یم نن دلته هم نوکري ده په چار صده کې هم پاتې یم دا زمونږ صاحب دی د سوابی دی هلته ډي سپي هم پاتې دی اسې چو هم پاتې یم نن ستاسو خدمت کوي څنګه ډي سپي صاحب ووایي موږ نه کار والی انشاءالله موږ نه کار والی او دا یوازې د جبهتر او جبه خوش ته نه دی د جلوزو په تاڼه کې چې څونه بدامني ده څومره غلط خلک دی دا ټولو ته زه چیلنج ورکوم چې سمیږی ما زه به هم سموم که خیر یې نورې زما مریم خرابه ته به م کېږي په دې وجه معذرت غواړم زه تاسو سره یم زه به تاسو سره په ځمکه هم کښېنم په خوړ کې به هم کښېنم زمونږ ټول یو روایت یو خلک یو السلام علیکم اتحاد ورورولي نصیب لري یا الله چې کوم شهیدان د مونږ د پولیس والا دي په د کی پی کی په هر ګوټ کې دي خدای پاک هغه ته مرتبه نورې مو چاته دي یا الله دې مونږ د کوم غازیان چې دي کوم په دې جنگ کې مونږ سره شریک دي په دې جنگ کې نه په دې جهاد کې خدای پاک هغه مرتبه مو چاته دي خدای پاک مونږ د قوم باندې مونږ په دې ماشومان باندې پر فضل وکړي یا الله مونږ د سپینګیری د ماشومان دا تل تر تله آباد لري یا الله چې په دې کې څوک هم د زړه نه مونږ سره ملګرتیا کوي دا پنځه مثال دی جهاد دی خدای پاک ته درجه خپلوي دي وسلام